او ډیر سنسنی خيز وختو د ځوانانو ته پته نه خو چې کوم ملګری خبر دي نو په دغه وخت کې د پاکستان دننه چې کوم دینو د مشهدي پاکستان او د مغربي پاکستان جنگ مو شو پاکستان چې کوم دینو دوټو ټیم شو او دلته چې کوم دینو په پا پاکستان کې نیشنل عوامي પાર્ટી او ورسره پیپلس پارټي اغه په پا دوو صوبو کې غټل او موږ په دوو صوبو کې غټل او غوث بخش بزنجوسيب چې کوم دی د بلوچستان گورنر شو اور باب سکندر سیب چکمندری صوبے گورنر وخت او حالات داسرال چې د موفقه حکومت زمونږ د دې گورنر ارباب سکندر سیب چکمندین وغه سبق دوش کو ختم وکاو او گرفتاری کو د حیدرآباد ٹریبیونل کیس روان شو او دا ټول مشران چکمندې په جیل کې ګرانو ملګرو دا هغه وختو چې د پاکستان په پا سیاست کې د ټولونه مهم او ډېر ګرم او د پاکستان د ټوټه کېدو 90000 جنگي کېدان او شمل سمجوړتا د غیره لپاره چې کېده نو بوتو سیب خصوصي تور چلاده گورنر نو دا پیلو کوچه ماسره د اربسکندر سیب بلډ شي او ځان سره خو غوښ بش بزنجو بوتلو د دې د لپاره شمل سمجوټې لبوتلو چې اندرا ګاندی د بوتو هغه قدر عزت به نه کوي سومره بچی د اربسکندر سیب زکه چې هغه دغه کافلی مشرو چې هغه د بچا خند کافلی مشرو او په هندستان کې د بچا خلک د سوچ او فکر د قابلیت ډیر د کافری ډیر لوی عزت او مکه وشو چې آلته یلاړل نور باب سي خمانه واسکټو خړ خړ کپړې وي د دیبا پینټونوو سنتونوو سپریګانې بوي خو هغه بچراتلن نور باب سي بچکه خبره کولای ته یوږي خو دا احمد د دیتا معلوم شو او د دی احمد په بنیاد هغه نه غوښتل چې د زمغه حکومت پاتشي نو دربار پس د حکومت چې ختم شو نو په دې بلکې دربار پس حکومت به زو چې گورنرانی ختم کړه زمونږ د بلوچستان حکومت ختم کړه پاکستان خمونګه دلته په احتجاج باندې چې کم ده احتجاجا استعفا ورک او هغه کې د مفتی محمود سیبنو ممرازی د مولایانو نه چې کم دینو د پښتو تمکه ګرانه ده که مفتي محمود څنګه سره هغه پختو کړل چې تاریخ په یاد ساتي چې مونږه نشټلانو سره کلک په کلک باندې ولاړو